بسم الله الرحمن الرحیم. لاس لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په پریسټیجینګ باندې. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په ډي ان اس باندې، ډومین نیم سیستم. ډي ان اس په ام سی سی کې موږ سره اولنی یا دویم نمبر سرور دی. ورګروپ زموږ مکمل ختم شوی دی، اوس موږ موو کیږو سلولي ډومین طرف ته، او په ډومین کې به موږ ډیلی کوشش کوو د ورځې یو سرور باندې ډسکشن وکړو. کلیر شولو ان شاء الله. ښه، اول د سینارو باندې لږ ځان پوه کړه. زموږ سینارو معمولي شانتې لږه بدله شوې ده، بدله شوې خو نه دی، خو انشاءالله مغه به وي. دې خوا ګوره ډېر دا ما سره ډومین کنټرولر دی، ډي سی دی. په دې ډومین کنټرولر باندې ما اکټیو ډایرکټري انسټال کړې ده. دې نه علاوه دا ما سره وینډو 10 ده او دا ما سره وینډو 7 ده. دا دواړه به ما سره سوي، دا ما سره کلاینټس دي د ډومین کنټرولر باندې. صحیح شو. ډي ان اس کې یو خبر یاد وساته. اول د ډي ان اس به زه کوشش کوم چې لږه تیوري ووایم چې ډي ان اس څه ته ویلی شي، ډي ان اس موږ ولې استعمالوو، د دې څه فایدې دي. سوري. ها، ډي ان اس اول ډي ان اس stand for domain name system. ډي ان اس څه ته ویلی شي، د دې ابریویشن دی domain name system. د ډي ان اس موږ سره سمپل یو کار دی. کوم کار دی؟ دا ډي ان اس موږ څه چل کوي. ښه جي، ډي ان اس موږ څه ته ویلی شي، ډي ان اس stand for domain name system. ډومین خو تاسو پیژنئ، ډومین او ورګروپ باندې الریډي موږ ډسکشن کړی دی. د ډي ان اس موږ سره مین کار څه دی، مین ورک. د دې سمپل موږ سره یو کار دی، څه چل کوي، کنورټ نیم ټو آی پی، او دویم څه دی، کنورټ آی پی ټو نیم. د ډي ان اس فردر موږ سره همدا یو کار دی، د دې بل کار نشته دی. خو یو خبر یاد وساتئ، ډي ان اس موږ سره په ام سی سی کې یا په اکټیو ډایرکټري کې ټولو کې اهم رول د ډي ان اس وي. که لیټ سه موږ سره اکټیو ډایرکټ ای ډي ډیز کې دې سه موږ ډومین انسټال نه کړو یا ډومین فیچر دلته موږ انسټال نه کړو، اکټیو ډایرکټري بغیر د ډومین نه دا کار نشي کولی. پوینټ کلیر دی؟ ډومین اصلي کې اکټیو ډایرکټري او ډومین دا یو بل سره لازم او ملزوم دي. بغیر د ډومین نه موږ اکټیو ډایرکټري دې کې کار نشو کولی. پوینټ کلیر دی؟ اوس ډي ان اس څه ته ویلی شي. ډي ان اس که دې موږ ډیفینیشن وکړو، سمپل ډي ان اس از ا ډسټریبیوټډ ډیټابیس منیجمنټ سیسټم. سره پر استعمالیږي کوم چې موږ سره ریزولویشن کوي، هاست ریکارډ انټو آی پی ان آی پی انټو هاست ریکارډ کوي. ډي ان اس دا موږ سره په کوم لیر باندې کار کوي، سوري، ډي ان اس دا موږ سره په او سی ریفرنس ماډل په اپلیکیشن لیر باندې کار کوي. کوم لیر باندې؟ اپلیکیشن لیر. او دا د اپلیکیشن لیر پورټ نمبر کوم یو د ترانسپورټ لیر کوم پورټ استعمالي، پورټ نمبر 53 یوزینګ یو ډي پی. او چې یو ډي پی نه وي دا به موږ سره په ټي سی پی باندې هم کار کوي. پوینټ کلیر دی؟ اپلیکیشن لیر باندې کار کوي، خو پورټ نمبر موږ سره په کوم لیر باندې کار کوي، پورټ لیر موږ سره په ترانسپورټ لیر باندې کار کوي. د ترانسپورټ لیر موږ سره دا پورټ نمبر 53 د یو ډي پی استعمالوي، او چې یو ډي پی نه وي موږ سره د ټي سی پی استعمالوي. ښه، بل که موږ سمپل د ډي ان اس لږ معمولي شانتې هسټري ته راشو. ډي ان اس دا موږ سره په وینډوز 2000 کې انټروډیوس شوی دی. وینډوز 2000 مخکې سرور وینډوز انټي وه، خو مخکې د وینډوز 2000 نه ډي ان اس به موږ سره کار کولو از ا هاست فایل. هاست فایل پیژنې؟ هاست فایل څه ته ویلی شي؟ ښه، ارفانیټ نامه ته اورېدلې ده؟ ارفانیټ او الوهانیټ دا دواړه موږ سره څه؟ ښه، یو خبر یاد وساته، ارفانیټ دا موږ سره فرست کمپیوټر نیټورک و. زموږ چې څومره د کمپیوټر نیټورک دی فاونډیشن دی، دا موږ سره ارفانیټ دی. سو ارفانیټ انیشلی دا موږ سره 2-3 کمپیوټر خپلو کې کنیکټ کړو، ملټري پرپز دپاره دا نیټورک استعمالېدلو. بیا په لیټ 19
80s کې عرفانیت دا موږ سره پبلش شولو او دا موږ سره فاونډیشن دی فار انټرنیټ. نن سبا چې څومره انټرنیټ دی د دې فاونډیشن شی دی هغه موږ سره عرفانیت دی. دې نه علاوه موږ سره الوهانیت یو نیټورک په 1960s کې د فرست وایرلیس کمپیوټر نیټورک موږ سره چې څومره اولنی کمپیوټر نیټورک هغه موږ سره سو الوها نیټو او الوهانیت دا موږ سره فاونډیشن د سره لپاره فاونډیشن فار ټوډے 2G 3G 4G 5G موږ چې نن سبا څومره د وایرلیس کمیونیکیشن کېږي د فاونډیشن موږ سره سو دا موږ سره الوهانیت دی او عرفانیت دا موږ سره انټرنیټ دی. څومره کمپیوټر کمیونیکیشن موږ کوو که هغه لین دی که وین دی انټرانیټ دی ایکسټرانیټ دی د دې ټول بیسیک بنیاد دا موږ سره عرفانیت دی. انیشل کله چې موږ عرفانیت کې کمیونیکیشن کولو عرفانیت کې مطلب یو کمیونیکیشن کېدل کمیونیکیشن کې بیسیکلی څنګه کېدل دی خو وګوره دلته به موږ سره یو کمپیوټر وو دلته به موږ سره یو کمپیوټر وو مختلف کمپیوټرز به موږ سره دلته به موږ سره یو کمپیوټر وو دلته به موږ سره یو کمپیوټر وو د دې کمپیوټر نامه ده PC1 د دې نامه ده PC2 د دې نامه ده PC3 د دې نامه ده PC4 دا ټول به خپل منځ کې کنیکټ وو. هغه وخت خو موږ سره DNS نو چې نیم ریزولوشن یې کړو موږ به څه چلو کړو موږ به یو هاست فایل کریټ کړو نوټ پیډ فارمیټ کې به موږ یو هاست فایل کریټ کړو هغه کې هم دا ټول انفارمیشن سٹور کړل لیټس سي PC1 IP ده 10.0.0.1 بل د موږ سره PC2 PC3 PC4 دا ټول فایل به راواغستلو سچل به موکلو دی PC کې به کاپی کړلو دی PC باندې موږ کاپی کړلو دی PC باندې موږ کاپی کړلو په دې باندې موږ کاپی کړلو چې کله دی PC خپل منځ کې کمیونیکیشن کولو اول به ریکوست کړلو هاست فایل ته د هاست فایل په تھرو باندې به دیرو کمیونیکیشن کولو کومنګ په وینډو کې هاست فایل لیک چیک کو سمپل تاسو راشئ دلته وینډو بٹن پلس R دلته ولیکئ C ډرایو بل دا موږ سره وینډوز دی سلیش سوري وینډوز نه بعد سیسټم دی سیسټم 32 سلیش دلته موږ سره ډرایورز دي سلیش دلته موږ سره etc یو فایل دی او فل هزه به دا اوپن کما که زه دا اوپن کم دلته وګورئ دلته موږ سره هوست یو فایل دی که دا زه اوپن کم یا زه دا ایډیټ کم ډبل کلیک کم ور باندې سوم زسیجو کدا مطلب زه ایډیټ کما په دې هوست فایل کې موږ سره سی وی مکمل چې څومره آی پیز وی هغه ټول دلته موږ سره هغه آی پی وی د هغه نیم هغه دلته موږ سره کیږي سٹور کیږي دې په تر باندې موږ کمیونیکیشن کوو. دین علاوه که تاسو یو سافټویر رجسټر کوئ انلیګل په تر باندې تاسو یو سافټویر رجسټر کوئ اکثر موږ سره تاسو MS Office یا IDM سچل کوو موږ سره یو آی پی وی هاست فایل وی هغه موږ کاپی کوو او دلته پیسټ کوو کله چې مطلب دا انټرنیټ سره دا کنیکټ وي او دا ریکوست کوي آی پی ته دلته ته موږ دا لوکل آی پی خودلې وي چې ته ریکوست شاته کوه خپل دی پی سي ته او دا ته ریسپانس نشي ورکولای تاسو سافټویر وي چې څومره موږ سره سافټویر دی انلیګل موږ هغه رجسټر کوو پایریټډ وي هغه به دې په تر باندې موږ رجسټر کوو اکثر کې دا چې ډېر سافټویر تاسو هم رجسټر کړی وي و یو فایل کاپی کوو هوست فایل دلته ایډیټ کړئ دلته پیسټ کړئ دا څه مطلب وي اصلي کې دا وي کله چې دا ریکوست کوي خپل DNS سرور ته ریزولویشن دپاره هغه به نشي کولی هغه به اصلي کې د دې خپل سرور وي پوینټ کلیر دی ګوډ ښه دا خو انیشل موږ سره په الوهانیټ کې بیا DNS په موږ سره وینډوز 2000 کې راغی هغې نه بعد 2003 کې 2008 کې هغې نه فارورډ موږ سره سو DNS سرور به موږ استعمالولو مخکې د DNS سرور نه په مایکروسافټ موږ سره یو بل سرور استعمالولو هغې ته څه ویلی شي هغې ته ویلی شي وین سرور نامه به دې اورېدلي دې نامه دې اورېدلې ده وینډوز انټرنیټ نیم سرور دا موږ سره DNS سرور وو او خو د DNS نه مخکې به موږ وین سرور ایون نن سبا که زه تا دلته ډسپلی کړم اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته راشم زه یو PC ته IP اساین کوم که زه دلته لین ته راشم یو IP اساین کړم ډیټیل باندې کلیک کړم سوري
پراپرټي باندې کلیک کوم ټي سی پی آی پی او 4 ته راشم دلته ایډوانس ته راشم دلته وګوره موږ سره ډي ان اس سرور دی او دلته موږ سره وین سرور دی دا ایون تاسو اوس هم په دې باندې کار کولی شئ وینډوز انټرنیټ نیم سرور دا اوس هم تاسو سره کار کوي خو یوزیج یې نشته دی اپریټنګ سیسټم کې راځي خو د دې استعمال نشته دی سیم موږ سره څنګه ډي ان اس سرور کار کوو دارنګې موږ سره دیم کار کولو څه مسله خو نشته دی ګوډ ښه دې نه علاوه ډي ان اس چې کله موږ سره کار کوي ډي ان اس دپاره موږ ډومینز وي څه وي ډومین وي دا لږ مهم دی دې باندې لږ ځان پوه کړه په انټرنیټ باندې چې څومره کمیونیکیشن موږ کوو انټرنیټ زه خبره د انټرنیټ کومه د ډي ان اس نه علاوه زموږ کمیونیکیشن نشي کېدلی بالکل د کمیونیکیشن پاسبیلیټي نشته ډي ان اس نه علاوه اوس لږ ته یو ویب سایټ اکسس کې www.google.com دا موږ سره څه وي دا موږ سره اصلي کې ډي ان اس سرور وي دا چې څومره ریزولوشن کوي دا ډي ان اس سرور کوي که زه اول دلته راشم دا ډاټ تاسو اینئ دا دې ته څه ویلی شي دا موږ سره روټ دی دا موږ سره څه دی روټ دی کله تاسو یو ویب سایټ اکسس کوئ ټولو نه مخکې دا روټ ته لاړ چې دې باندې ډسکشن کوو چې روټ ته څنګه ځي بیا روټ نه بعد موږ سره یو بل آپشن دی دې ته ویلی شي ډاټ کام دې ته څه ویلی شي دا موږ سره سوري ډاټ کام دا موږ سره څه دی ټاپ لیول ډومین دی دې نه علاوه موږ سره ډاټ ګوګل دی دا څه دی موږ سره ایگزیکټلی سیکنډ لیول ډومین دی دې نه علاوه موږ سره www دا دې ته څه ویلی شي دا موږ سره هاست دی صحیح شو ښه دې نه علاوه بیا یو موږ سره ځي هغې ته ویلی شي HTTP دا موږ څه دی دا موږ سره پروتوکول دی کله چې زه مکمل د http://www.google.com دا اکسس کوم دې ته څه ویلی شي دې مکمل ته URL ویلی شي څه ویلی شي دې ته URL ویلی شي او که زه ونه د HTTP ختم کم او www.google بلکې خیر دا به ته لږ ولیکم دا لږه دې ته دا به زه لږ کم کم HTTP: دې ته څه ویلی شي دې ته URL ویلی شي که زه ولیکم www.google.com دې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي FQDN fully qualified domain name او دې ته www.google.com دې ته ویلی شي domain name او www دې ته ویلی شي host name څه مسله خو نشته دی پوینټ کلیر شولو ګوډ ها دی خو ګورم اکثر تاسو کله انټرنیټ استعمالوئ انټرنیټ تاسو یوز کوئ او تاسو راشئ خپل د کمپیوټر د ډي ان اس آی پی تاسو منشن نه کوئ آیا تاسو انټرنیټ اکسس کولی شئ انټرنیټ نه ولې نشي اکسس کېدلی د ډي ان اس انټرنیټ سره څه تعلق دی exactly د دې وګوره د دې یو اسانه شانتي اگزامپل زه تاسو در کوم دی خو ګډیر دا زمونږ یو پی سی دی ته په خپل لپټاپ باندې کېناستلې خپل لپټاپ باندې تاسو کېناستئ تاسو یو ویب سایټ کولو مطلب یو ویب سایټ تاسو اکسس کړو www.google.com تاسو دا ویب سایټ اکسس کوئ ګوګل کله چې دا تاسو د خپل لپټاپ نه انټر کړئ google.com ډاټ انټر کړئ موږ څه چلو شي سټپ نمبر 1 کې دی خو ګوره تاسو چې انټرنیټ د چا نه راغستی دی آی اس پی خو پیژنئ انټرنیټ سرویس پرووایډر څوک چې موږ ته سروسز راکوي زموږ اولنی ریکویسټ لاړ شي آی اس پی ته موږ ووایو چې www.google.com ما اکسس کا دا پیج ما ته اکسس کا آی اس پی به څه چلو کي موږ سره چې څومره د هوست فایل دی یا فیل کوالیفاید ډومین نیم دی دا موږ سره څه چل کیږي دا موږ سره فرام لیفت ټو رایټ دا موږ سره څه چل کیږي کتلی شي پوینټ کلیر دی کله چې موږ یو ویب سایټ اکسس کوو هغه به څه چل کیږي د لیفت نه به شروع شي رایټ ته به لاړ شي دا به وګورئ کوم ویب سایټ د www.google.com اخره کې ډاټ دی آی اس پی والا به ستا دا ریکویسټ ولیږي دلته ډاټ ته څه ته به ولیږي ډاټ ته به ولیږي ډاټ دا زمونږ روټ دی سټپ نمبر 2 شولو ډاټ به دی خو بیا ریسرچ وکړي چې مطلب ډاټ کام دی دا به دې ته ریکویسټ واپس راولېږي چې ستا ریکویسټ چېرته لاړ شه
فیډ کې دا ریکوست چې تاسو یې چې دې سره څنګه موږ ولیکو په نه ډاټ ښه دی خو ګوره google.com پیج ما اکسس کړلو زما ریکوست به لاړ شي آی اس پي ته آی اس پي به زمونږ ویب سایټ چیک کړي www.google.com ډاټ دی دا به آی اس پي والا به زمونږ ریکوست مخکې ولګي روټ ته چېرته به ریکوست ولګي روټ ته روټ زمونږ ډاټ دی ډاټ به چیک کړي مطلب ما درته ویل چې د ریف نه رایټ دپاره کتلی شي څه چل به وکړي روټ به ریکوست واپس آی اس پي ته ولګي چې ته مخکې د ریکوست فارورډ کا ټاپ لیول ډومین ته ټاپ لیول ډومین زمونږ څه دی exactly .com دی څه چل به وشي زمونږ ریکوست به دلته لاړ شي .com ته .com به چیک کي مطلب چې موږ سره ټاپ لیول ډومین خو .com دی سیکنډ لیول ډومین څوک دی ګوګل دی دا به واپس خپل ریکوست سره ولګي ګوګل ته به ولګي ګوګل ته بیا به څه چلو چې دا به دوباره ریکوست آی اس پي ته راولېږي د هغې نه بعد به څه چلو شي که موږ سره د ګوګل ډي ان اس سرور دلته بیل وي څه چل وي ګوګل سرور موږ سره بیل وي دا به هغې د ډي ان اس ته ریکوست ولېږي دا به واپس دلته راشي د ګوګل ډي ان اس ته ایون همدغه خپل اکثر موږ سره ډي ان اس او اکټیو ډایرکټري یو وي ګوګل ډي ان اس سرور ته به ریکوست لاړ شي دا به ورته نیم ریزالف کي د دې نه بعد به ریکوست راشي آی اس پي ته او آی اس پي به فرد د ګوګل کوم ویب سرور دی ګوګل د ګوګل چې کوم ویب سرور دی کوم ځای کې ویب سایټ پروت دی هغې ته به ریکوست لاړ شي ډي ان اس به زمونږ نیم ریزالف کړي دې نه علاوه به دلته په اخرني سټپ کې دلته به مونږ ته پیج کولاو شي کلیر دی ښه دې کې یو خبر یاد وساته چې څومره موږ سره دا سرچینګ کېږي سرچینګ دا د لیفټ نه واله رایټ ته کېږي او دویم دا چې دا سرچ موږ سره د جرنل نه واله سپیسیفیک ته کېږي اوس که زه دې خوا وګورم دا ما سره روټ دی ډاټ روټ به بیا څه ته کنورټ شي موږ سره تقریبا .com دی .pk .edu دی دې ته به جی وایه تاسو چې دا به د لیفټ نه شروع کېږي او رایټ ته به راځي او دا شروع چې به کېږي یا کته کېږي دا خو د رایټ نه کته کېږي چې سره ډاټ ته وګوري کام ته وګوري دا خو د رایټ نه یو منټ زه دلته ویب سایټ لیکم www.google.com دې طرف نه چې شروع شو دا کوم طرف ته کېږي جی سر تاسو دا کوم ویب سایټ چې ولیکو تاسو په دې باندې خبره کوئ www.google.com دا دی دا چې دې طرف نه شروع شي دې څه ویلی شي رایټ ټو لیفټ دی که نه نو صحیح ده که نه ما څه وویلی ښه بس نه اصلي کې لیفټ ټو رایټ نه دا یو دی صحیح شو د ډاټ نه به شروع کېږي نه نه کېدای شي بعضې ځایانو کې زه هم غلط شم لیفټ او رایټ باندې کله نه کله موږ هم نه پوهېږو خو ځان کنفیوز کوه ما تپوس کوه اور یو خبره دي سر د اخیرنۍ ډاټ موږ نه لیکو اکثر موږ چې دا یو ار ال ورکوو که نه چېرته یا دا او د دې ضرورت نه اصلي کې کله چې مطلب ټاپ عموما دې ته ضرورت هم نه وي څه وي دا روټ دي او موږ سره تقریبا په دنیا کې ورډس کې موږ سره تقریبا 13 روټس دي څومره روټس دي 13 روټس دي او موږ سره چې کوم د ټاپ لیول او چې کوم موږ سره د ټاپ لیول ډومین د دې ته ټي ال ډي ویلی شي څه ویلی شي ټي ال ډي دا عموما چې کوم رجسټر دی موږ سره تقریبا دا آی تھنک 18 دي که 17 دومره ټي ال ډي دی موږ سره عموما دا رجسټر اوس موږ لیکو که نه .com اوس .com دا موږ سره یو ټي ال ډي دی دې نه علاوه .org دا او ار جي دا موږ سره یو بل دی و بیا دا .com .pk دا .pk دا اصلي کې .com چې فرد موږ ډیوایډ کو دې ته بیا سب ډومین ویلی شي .com .pk موږ لیکو که نه چې ICT.edu .edu دا زمونږ کامن ټي ال ډي دی او .pk دا په دې کې سب راځي څه مسله خو به نه انشاءالله اوس پوینټ کلیر شولو ښه ډي ان اس سرچینګ باندې موږ ډسکشن کولو ډي ان اس سرچینګ کې یو خبره یاد وساته چې دا سرچینګ موږ سره څه چل کېږي فرام جنرل ټو سپیسیفیک کېږي دا موږ سره جنرل دی دا به کنورټ شي .com ته .com به کنورټ شي فیسبوک ته فیسبوک به کنورټ شي www ته دې ته څه ویلی شي فرام جنرل ټو سپیسیفیک ډایګرام باندې پوه شولو څه مسله خو به نه
اوس موږ سره په ډي ان اس کې د دې ډي ان اس موږ سره 15 ټایپس دي په ام سی سي کې که تاسو ډي ان اس پړاوئ د دې موږ سره 15 ټایپس دي یو ته ویلی شي forward look up zone forward look up zone reverse look up zone دی صحیح شو سوري دا خو بیا په هغې کې درځي یو منټ دا به ته بات کویم د ډي ان اس به موږ 15 ټایپس دي یو موږ سره پرایمري ده سیکنډري ده بل کوم یو دی ماسټر ډي ان اس دی فارورډر دی او بل موږ سره CACHE کیشه ډي ان اس دی پرایمري ډي ان اس څه ته ویلی شي پرایمري به موږ سره هغه یو ډي ان اس وي کوم کې موږ ریکارډز کریټ کولی شو ریکارډ ډیلیټ کولی شو ریکارډ موډیفای کولی شو هر څه پکې موږ کولی شو مطلب فل کنټرول یو سره پرایمري کې څه وي فل کنټرول وي کنټرول کله چې عموما موږ اکټیو ډایرکټ انسټالو اکټیو ډایرکټ سره موږ سره پرایمري څه انسټالیږي پرایمري ډي ان اس وي سیکنډري ډي ان اس څه ته ویلی شي سیکنډري ډي ان اس دا یوازې ریډ اونلی وي څه وي ریډ اونلی وي بیک اپ دپاره د استعمالیږي بیک اپ پرپز دپاره استعمالیږي سیکنډري کې دا مطلب دی چې موږ ریډ اونلی کولی یوازې ریډ اونلی وي موډیفیکیشن دی کې نشي کېدلی که د یو اسان اگزامپل زه تاسو ته درکړم دې خو وګورئ دا ما سره یو ډي ان اس سرور دی اکټیو ډایرکټري دا زما سره ADDS دی پلس ډي ان اس سرور دی کوم ډي ان اس سرور دی پرایمري اوس کېدلی شي مطلب د اکټیو ډایرکټري دا موږ سره سوري مکمل دا سیسټم موږ سره شټ ډاون کېدلی شي ډاون کېدلی شي په نیټورک کې هر څه کېدلی شي فیلیر راتلی شي خو زه څه چل کوم زه به ما سره به دلته یو بل سیسټم وي ممبر سرور به وي هغې باندې به ما ډي ان اس انسټال کړی وي خو کوم یو به وي سیکنډري به وي په سیکنډري کې دا وي دلته چې څومره ریکارډ زه کریټ کوم هغه به اټومیټیکلی دلته څه چل کېږي دلته به اپډیټ کېږي خو په دې سیسټم باندې موږ څه چل کولی شو موږ ریکارډ نشو کریټ کولی ډیلیشن نشو کولی خو بیک اپ پرپز دپاره دا موږ استعمالولی شو پوینټ کلیر دی ګوډ ښه دې نه علاوه بیا موږ سره دی ماسټر ډي ان اس دی فارورډر ډي ان اس دی کیشه ډي ان اس دی دې باندې به انشاءالله مخکې ډسکشن کوو نن موږ راځو هاو ټو انسټال پرایمري ډي ان اس او سیکنډري ډي ان اس باندې بلکې نن یوازې په پرایمري ډي ان اس باندې انشاءالله موږ ډسکشن کوو ښه ځان سره ولیکه مطلب پرایمري ډي ان اس به موږ څنګه انسټالو د دې رول به موږ څنګه انسټالو ښه کله چې تاسو اکټیو ډایرکټري انسټالوئ اکټیو ډایرکټري سره ډي ان اس خپله اټومیټیکلی انسټال کیږي ځکه اکټیو ډایرکټري بغیر د ډي ان اس نه هغه بالکل کار نشي کولی خو څه چل به کوو موږ فلحال لزو دلته ما سره یو بل سرور دی سرور 2 ممبر سرور دی فلحال سټینډ الان کمپیوټر دی خو دې نه زه څه جوړوم ممبر سرور جوړوم ممبر سرور به زه دې نه څنګه جوړوم اعظم به په دې باندې به زه ډي ان اس رولز انسټالوم ډي ان اس رول به موږ څنګه انسټالو سمپل سرور مینیجر ته تاسو راشئ مینیج باندې تاسو کلیک کئ ایډ رولز اینڈ فیچر باندې کلیک کئ نیکسٹ کئ نیکسٹ کئ په همدې کمپیوټر باندې فلحال نیکسٹ څه چل وکړه دلته موږ سره د ډي ان اس سرور دی دې باندې به زه کلیک کوم ایډ فیچر کئ نیکسٹ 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 دې ته چیک ولګوئ یس کئ او انسټال کئ دا به تقریبا 2-3 منټه ټیم زمونږ والی څه چل به وشي زمونږ اکټیو ډایرکټري هغه به انسټال شي سوري ډي ان اس هغه به زمونږ انسټال شي خو په دې سرور باندې ما اکټیو ډایرکټري نه ده انسټال کړې ده دې ته څه ویلی شي دا به زمونږ کوم یو سرور وي او نه نه اوس خو ډي ان اس خو مې باندې انسټال کړلو که نه نو بیا به کوم یو وي نه نه ګور دی خو ګور ډیه کنفیوز کېږم خیر دی ما سره اول سرور و موږ سره کوم یو سټینډ الان کمپیوټر و صحیح شو سټینډ الان
کله چې دې stand alone کمپیوټر باندې زه اکټیو ډایرکټري انسټال کما اکټیو ډایرکټري ADDS صحیح شو دې ته څه ویلی شي ډومین کنټرولر ویلی شي کله چې زه په دې stand alone کمپیوټر باندې یو سرور انسټال کما څه انسټال کما سرور چې هغه هر یو سرور وي DNS وي DHCP وي FTP وي بیا دې کمپیوټر څه ویل دې ته څه ویلی شي دې ته ممبر سرور ویلی شي دا اوس ما سره کم یو سرور شولو دا موږ سره ممبر سرور شولو انسټالیشن زمونږ سکسسفل شولو زه به دا کلوز کوم که زه واپس دلته راشم ټولز ته DNS ته دا والا زما DNS څه چل شولو زما DNS مکمل سروسز انسټال شولو څه مسله شته دې پورې ښه دلته یو وړوکی پوینټ دی اول زه تا ته دلته په دې باندې په ممبر سرور باندې کار وکړم که اول دلته په اکټیو ډایرکټري باندې کار وکړم ممبر سرور دا لږ اسانه دی او اکټیو ډایرکټري هغه لږ کمپلیکیټډ اول به ته دا وکړم خوښه یې ده صحیح شو ښه دې خو ګورې ډېر کله چې تاسو د DNS رولز انسټال کوئ اوس به موږ څه چل کوو دلته د DNS کنفیګریشن به کوو DNS څه لپاره استعمالیږي سمپل موږ په لاس لیکچر کې ویلې چې DNS دوه کاره دي څو کاره دي دوه کم کم کارونه دي IP کنورټ کوي نیم ته او نیم کنورټ کوي IP ته ښه DNS څه چل کوي IP کنورټ کوي نیم ته او نیم کنورټ کوي IP ته ټولو کې د اصلي کې موږ سره په DNS کې دوه ټایپس اف زون استعمالیږي څو ټایپس اف زون استعمالیږي دوه ټایپس ښه زون یو ته ویلی شي فارورډ لوک اپ زون ښه فارورډ لوک اپ زون څه کار کوي دا موږ سره کنورټ نیم ټو IP زه اگزامپل ورکوم www.google.com کله چې زه په انټرنیټ کې ولیکم google.com زما دا ګوګل څه ته کنورټ کیږي IP ته کنورټ کیږي که نه او زه په IP باندې انټرنیټ اکسس کوم دویم دی هغې ته ویلی شي ریورس لوک اپ زون ریورس لوک اپ زون څه چل کوي هغه IP کنورټ کوي نیم ته لیټ سه ما سره IP ده 10.0.0.1 یا 10.0.0.10 دا کنورټ کی نیم ته څه مسله شته دی کې ښه دی خو ګور ډیر د دې DNS یو اسانه شانتي اگزامپل در کوم امید ده چې مغزه به کلیر چلی د DNS دا موږ یو رجستری ده یو ډیټابیس دی په ډیټابیس کې څه چلوي لیټ سه تا یو نمبر سیو کړلو 0300 0300 12345 دا نمبر تا سیو کړلو دې ته تا نامه ورکړله عثمان همدغسې د مختلف دا نمبر بل یو نمبر دی مطلب سیو کړلو 0314 دا سیو کړلو علي په نوم باندې یو بل نوم دی سیو کړلو 0333 مطلب دا دی چا په نوم باندې سیو کړلو ABC په نوم باندې سیو کړلو ستا دا ریکارډ کوم ځای کې سټور کیږي ایگزیکټلی دا په اکټیو ډایرکټري کې په DNS کې سټور کیږي اوس زه تا نه تپوس کوم چې ماته د علي نمبر راکا چا نمبر راکا علي نمبر زه ماته په کار دی خو علي نمبر به ماته دا راکوي که نه 0314 د علي نوم به کنورټ کوي نمبر ته دا به څوک کوي DNS په DNS کې به کم یو زون کوي فارورډ لوک اپ زون که تا په موبایل کې زه تا ته وایم یا دا نمبر لږ چک که 0333 دی چا نمبر دی دا به څوک کنورټ کوي ایگزیکټلی دا به ته ریورس لوک اپ زون کنورټ کوي اوس د DNS په کنسپټ باندې کلیر شوی د DNS همدغه یو کار دی بل کار بالکل شته دی نه بس IP نوم ته کنورټ کوو نوم IP ته کنورټ کوو بیا چې کله موږ د DNS سرور ته راشو دلته به تاسو ټولز باندې کلیک کوئ DNS ته تاسو راشئ په DNS کې دلته موږ سره دا زمونږ ډومین نوم دی ADC کمپیوټر نوم هم دی
کدی باندې زه ډبل کلیک کوم دلته موږ سره دوه اپشن دي یو موږ سره فارورډ لوک اپ زون او یو د موږ سره ریورس لوک اپ زون په ډي ان اس کې سوري او خو دی خو ګوره دا ما سره ممبر سرور دی دلته وګوره سرور 2 دی باندې اکټیو ډایرکټری ما نه دی انسټال کړی که زه دلته واپس راشم اکټیو ډایرکټری دی کې چک کما سرور منیجر ته تاسو راشئ که زه دلته ټولز باندې کلیک کوم دلته وګوره اکټیو ډایرکټری یوزر اینډ کمپیوټر ما دی باندې اکټیو ډایرکټری نه دی انسټال کړی دا موږ سره ممبر سرور دی ټولز باندې به زه کلیک کوم ډي ان اس ته به زه راشم ډي ان اس ته به دلته ما سره فارورډ لوک اپ زون دی او دلته ما سره ریورس لوک اپ زون دی ډي ان اس کې به همیشه لپاره به تاسو دوه کارونه کوئ څو کارونه به کوئ دوه کاره اول به تاسو یو فارورډ لوک اپ زون کریټ کوئ او یو به دا سټپ لږ ځان سره ولیکئ چې دا نه غلط نشي ښه یو به تاسو فارورډ لوک اپ زون کریټ کوئ یو به تاسو ریورس لوک اپ زون کریټ کوئ صحیح شو بیا په فارورډ لوک اپ زون کې به امنګ څه کریټ کوو هوست ریکارډ یا ایډرس ریکارډ دا به دلته موږ سټور کوو دې کې چې څوم نم تاسو کانټیکټ نمبر دی علي خان جان چې څوم نم دی پی سی 1 پی سی 2 پی سی 3 پی سی 5 هغه ټول ریکارډ به دلته په فارورډ لوک اپ زون کې کریټ کوم اوس د دې څوم نم پی سی آی پی پی سی 1 پی سی 2 پی سی 3 آی پی دا هغه آی پی به زره اعظم په ریورس لوک اپ زون کې چې کوم زون ما کریټ کړی دی هغه به دلته سټور کوم نامې به دلته سټور کیږي آی پی نه به دلته سټور کیږي بالکل ایگزیکټلی ها اوس موږ سره زو د ما سره یو زون نشته ټول اول به زه چل کوم زه به یو زون کریټ کوم زون پیجن زون څه ته ویلی شي ایگزیکټلی د انټرنیټ په ریسپیکټ ټو موږ سره ډومین وی او اصلي کې ستا چې کوم د انټرنیټ د انټرنیټ دا موږ سره کمبینیشن اف مختلف زونز دي د ګوګل خپل زون دی د مایکروسافټ خپل زون دی د هر چا خپل خپل زونز وي کله چې دا زون سره یو ځای شي دي ته څه ویلی شي دي ته موږ انټرنیټ ویلی شو ښه زه دلته ځم اول فارورډ لوک اپ زون کریټ کوم تاسو به فارورډ لوک اپ زون څنګه کریټ کوئ رایټ کلیک فارورډ لوک اپ زون نیو زون نیکسټ دلته ماته ویلی شي چې تاسو کم زون کریټ کوئ پرایمري زون کریټ کوو که سیکنډري زون کریټ کوو او که سټپ زون کریټ کوو فی الحال زه چل کوم زه راځم زه ورته وایم پرایمري زون کې زه دلته سیسټم باندې کریټ کوم په دې کې زه ایډیټینګ کولی شم موډیفیکیشن کولی شم هر څه زه کولی شم ماته فول اختیار دی څه دي ماته فول اختیار دی که زه سیکنډري زون انتخاب کوم سیکنډري زون به ما سره څه وي د یو بل زون کاپي به وي هغه به ما سره دلته ریپلیکیټ کېږي خو په دې کې به موږ چینجز نشو کولی دا به ما سره یوازې ریډ اونلی وي دې نه علاوه موږ سره دی سټپ زون کله چې موږ چایلډ ډومین 3 4 دې باندې ډسکشن کوو هغې نه بعد بیا موږ سره څه راځي سټپ زون راځي دلته یو بله خبره یاد وساته دا ډېر مهم پوینټ دی په دې سرور باندې ما اکټیو ډایرکټري نه ده انسټال کړی کله چې زه د ډي ان اس انسټالوم د دې چې څومره ډیټابیس د ډایرکټري ده هغه به ما سره په لوکل په سی ډرایو کې سټور په سیسټم 32 کې به لوکلی دا ما سره سټور کیږي خو چې کله ما سره په دې کې اکټیو ډایرکټري انسټال وي دا ما سره ډومین کنټرولر وي خو بیا به زه دلته خامخا یو چک لګوم چې دا په اکټیو ډایرکټري کې دې سټور شي په لوکل سیسټم کې نه سټور کیږي په اکټیو ډایرکټري کې دې سټور شي اوس فی الحال ما سره په دې کې اکټیو ډایرکټري نشته دی دا چک ما سره ډیسیبل دی څه چل کو زه راځم زه پرایمري ډي ان اس کریټ کوم نیکسټ کا کله چې موږ نیکسټ کو ماته ویلی شي چې ماته زون نیم راکا زون نیم به همیشه لپاره دا ستاسو د ډومین نوم وي څه به وي د ډومین نوم به وي دې کې به خامخا لیټ سیز ما ډومین نیم ورکوم test.com.local دا زما زون نیم شو خو عموما زون زمونږ د څه نوم وي د ډومین نوم وي همدارنګه خیال یې کړی موږ پرون یو خبره کړې وه چې انټرنیټ دا موږ سره کمبینیشن اف ډفرنٹ زون دي facebook.com دی دا زمونږ ډومین دی facebook.com زون څه دی facebook.com google.com yahoo.com abc.com ډومین او زون نوم به دا خامخا سیم وي نیکسټ کا کله چې زه دا کریټ کوم ماته څه وایي چې کریټ ا نیو فایل ته نیو فایل کریټ کې که یوز ان ایگزیسټینګ فایل فی الحال ما سره ایگزیسټینګ فایل نشته دی نیو دی زه دا لیکم test.com.local.dns دا اوس خپله راځي نیکسټ دلته موږ سره ډاینامیک اپډیټ خبره کوي ډاینامیک اپډیټ ویلی شي ډي ډي ان اس ته کله چې انشاءالله موږ په ډي ډي ان اس باندې ډسکشن کوو دا آپشن به
هغه وخت ډیسکس کوو. خو فی الحال معمولی شان ته لږ یاد کا که زه دې ته چیک ولګوم allow only secure dynamic update د دې مطلب دا دی چې یوازې به کلاینټس ډي ان اس سره کمیونیکیشن کولی شي. ډي ان اس به یوازې خپل سرویسز کلاینټس ته ورکوي. یو پی سي یو منټ دې خو لږ وګوره ډیر کلاینټ نه مطلب دا دی دا زما ډومین کنټرولر دی دا سویچ سره کنیکټ دی او د سویچ سره کمپیوټرز کنیکټ دي وینډو 7 وینډو ایکس پی وینډو 10 دا سرور 2008 دی سرور 2012 دی. دلته ډي ان اس کې ما چیک لیکولی چې allow only secure dynamic update مطلب دا دی چې څومره د زما د پی سي دي دا د دې کلاینټس دي دا به د کلاینټ سره کمیونیکیشن کوي. خو که دا کلاینټس نه وي دا به دې سره کمیونیکیشن یا به دا به خپل دي ته سرویسز نه ورکوي. کلیر دی ګوډ ښه دې نه علاوه بیا موږ سره چې کوم دی allow both non-secure and secure dynamic update که کلاینټس وي او که کلاینټس نه وي کمیونیکیشن دې ورسره کېږي. او فاینل موږ سره یو علاوه do not allow dynamic update چې دا چیک کو دا به مکمل موږ سره ډیسیبل شي. ښه خبردار مطلب که سکیورټي غواړي اولنی اپشن که سکیورټي نه غواړي دا اپشن او که بالکل نه غواړي چې مطلب ازادي ورکوي دې ته چیک ولګوئ څه مسله نشته دی. نیکسټ کا فی الحال چې کله موږ دا نیکسټ کړو زه به څه چلو کوم فینیش به کوم. زه چې کله فینیش کوم دلته تاسو راشئ فارورډ لوک اپ زون باندې ډبل کلیک کړئ دا test.com.local دا وګورئ څه چلو شو. دلته به اوس موږ سره دا یو دوه فایلونه دي دلته به موږ خپل کمپیوټر د پاره لوکل څومره کمپیوټرز دي هغې نیمز به دلته موږ سټور کوو. پوینټ کلیر دی ښه فارورډ لوک اپ زون خو موږ کریټ کړلو اوس به زه راځم ریورس لوک اپ زون به کریټ کوم. په دې ریورس لوک اپ زون کې بس موږ نمبر سټور کیږي آی پی به سټور کیږي. څنګه به وکړو ډبل کلیک رائټ کلیک نیو زون نیکسټ ما ته ویلی شي پرایمري زون دی سیکنډري زون دی سټب زون دی خو فی الحال ما سره پرایمري زون دی. نیکسټ آی پی وی 4 به استعمالو که آی پی وی 6 به استعمالو. فی الحال موږ سره آی پی وی 4 دی آی پی وی 4 تاسو ایون آی پی وی 6 هم انتخابولی شئ په دې باندې زه ډسکشن کوم. ما سره آی پی وی 4 دی آی پی وی 4 به سلیکټ کړئ. نیکسټ دا لږ مهم دی دلته ما ته ویلی شي چې ته کم یو نیټورک استعمالوئ په دې ډومین کنټرولر کې تاسو کم یو ستاسو په لین کې کم یو نیټورک دی. که لیټس ما سره 10 نیټورک یوازې به زه فی الحال ما سره کلاس سی دی 192.168.1 یوازې به زه پریفکس ورکوم. څه به ورکوم پریفکس به ورکوم نیټورک پورشن به زه ورکوم. که موږ سره کلاس بی وي کلاس بی کې به موږ څه چل کوو 128.10 بیا به زه دوه پورشنه ورکوم. که موږ سره کلاس سی سوري کلاس ای وي 10 یوازې به زه 10 پورشن ورکوم. دا خو موږ سره کلاس فول نیټورک. که تاسو سره کلاس لیست نیټورک بیا به څه چل کوو لیټس ما سره کلاس ای دی او ما 16 بیت سبنیټینګ کړی دی 10.10 بیا به تاسو دا ورکوئ دا به کلاس بی ته واوړي. که تاسو کلاس بی کې سبنیټینګ کړی وي مطلب تاسو ته مختلف بل پورشن هم ورکولی شئ. تاسو دا هم ورکولی شئ مطلب موږ په کلاس سی کې 100 بیت سبنیټینګ کړی دی 8 بیت /16 دی دا ما /24 کړلو څه مسله خو نشته دی. ایگزیکټلی ښه دی خو ګورم دلته موږ سره درې پورشنه دي څو پورشنه دي درې پورشنه دي صحیح شو څلورم پورشن دی. که تاسو سره کلاس سی وي /24 څه چل به وکړو زه لیکم 192.168.1 بای ډیفالټ دلته /24 شولو څه مسله خو نشته دی. ما سره کلاس بی دی کلاس بی یو نیټورک دی 150.160 دا سلیش څومره دی 16 دی که نه دا دریم پورشن چې کوم دی دا به زه امټي پرېږدم. ما سره کلاس ای دی 10 امټي سوري امټي/8 دی. اوس زه غواړم چې په کلاس ای کې ما سبنیټینګ کړی هغه ما کلاس بی ته موف کړی دی دې سره به څه چلو کوم 10 او 10.1.empty/ څومره به شي 16 به شي.
exactly بالکل /24 ښه جي واپس دلته راغلم سرور ته راغلم موږ سره ما کوم نتورک استعمال کړی موږ سره خو فی الحال ما کلاسي نتورک استعمال کړی زه به ولیکم چې 192.168.1 مکمل نتورک پورشن به ورکو هوست پورشن ته ضرورت نشته دی خو دا موږ سره څه چل کیږي دا موږ سره دلته په ریورس آرډر کې سټور کیږي دا وګوره 192.168.1 دا موږ سره ځکه دې ته ریورس لوک اپ زون و چې دا موږ سره په ریورس آرډر کې سټور کیږي او دې سره علاوه دا مطلب موږ یو سپیشل ډومین دی دا سره اتوماتیکلی خپل ایډ کیږي in.addr دا سره خپل ایډ کیږي دلته خو تاسو به هغه نتورک منشن کوئ چې تاسو کوم نتورک په لین کې استعمال کړی داسې نستا په لین کې 10 نتورک یو دلته راشي 20 انتخاب کې دا بیکار نه کوي نیکسټ دلته چې مطلب موږ ته ویلی شي ما خوا چې کریټ ا نیو فایل تاسو نیو فایل کریټ کوئ که یوز ایگزیسټینګ موږ سره نشته دی ما سره هم دا نوی دی دا نیکسټ کا ډاینامیک اپډیټ خبره ده نیکسټ کا دې ته هم تاسو چک لګولی شئ دې ته هم لګولی شئ څه مسله نشته دی نیکسټ کا او څه چلو کا فینیشډ کا اوس وګوره موږ دوه ډایرکټري کریټ کړل یو موږ فارورډ لوک اپ زون کریټ کړلو او یو موږ ریورس لوک اپ زون کریټ کړلو اوس به موږ په دې کې څه کوو خپل کنټیکس به ایډ کوو په فارورډ لوک اپ زون کې موږ سره چې څومره پی سي دی په نتورک کې یو منټ دا ته ډایګرام لږ ډرا کوم ښه جي دې خو لږ وګوره دا زموږ ډومین کنټرولر دی د ډومین کنټرولر سره 100 کمپیوټرز کنیکټ دي څومره کمپیوټر کنیکټ دي 100 PC1 PC2 PC3 PC4 PC5 PC6 نامې څه دي فی الحال زه شارټکټ ورکوم دا PC1 دی PC2 PC3 PC4 PC5 PC6 او آی پی ان دې ته څه اساین دي 192.168.1.1 2 3 همداسې مخکې ځه اوس به موږ څه چلو کوو چې څومره موږ سره دا پی سي دي دا نامې دي دا به موږ په فارورډ لوک اپ زون کې یو سیف کوو څه به کوو چې ما سره په نتورک کې PC1 دی PC2 دی PC3 دی چې څومره هم کمپیوټرز وي هغې به مینولی ریکارډ موږ په DNS کې سټور کوو او د هغې چې کوم آی پیز دي هغه آی پیز به موږ ریورس لوک اپ زون کې سټور کوو فارورډ لوک اپ زون ته زه راغلم ډبل کلیک مې کړلو سوري زه دلته راځم فارورډ لوک اپ زون ته فارورډ لوک اپ زون باندې به زه ډبل کلیک کوم test.com.local دا زمونږ ډومین نیم دی دې باندې به زه رایټ کلیک کوم سی لیکلی دي نیو هوست هوست ته ویلی شي یا دې ته ایډرس ریکارډ هم ویلی شي وته ما ته یو هوست د کریټ کوم یو ایډرس د سیف کوم یو پیس د سیف کوم صحیح ده نیو هوست باندې به مونږ کلیک کوو ما ته ویلی شي چې ما ته نیم راکا سره راکا fully qualified domain name دی ما سره PC1 دی څه دی PC1 دی PC1.test.com.local دا اوس خپل راځي دې د مکمل څه ویلی شي fully qualified domain name ایډرس څه دی 192.168.1.1 کلیر دی دلته موږ سره یو منټ دلته موږ سره ډومین نشته دا به لږه مسله راکړي دا test.com.local دا کوم ځای کې پروت دی خجی سجل به وکړئ فی الحال 192.168.1.1 آی پی ما اساین کړله سجل به وکړئ ایډ هوست باندې به کلیک کوئ صحیح شو The host record pc1.test.com.local was successfully created دا ول کریټ شولو کینسل کا بل کوم یو پی سي دی ډایرکټ دلته هم تاسو کلیک کولی شئ نیو هوست باندې تاسو کلیک کوئ PC2 آی پی څه ده
192.168.1.2 add host بل add host او همدغه څه چې تاسو ته څومره پی سي وي ټول د بار ریکارډ کریټ کوي 192.168.1.4 add host باندې تاسو کلیک کوئ فلحال اصلي کې دلته چې کوم زمونږ دا ډومین د ډومین خو الریډي خیر موږ سره نشته دی ټیسټ ډاټ لوکل ډومین خو موږ سره نشته دی خو بس موږ ریکارډ کریټ کړل څه مسله شته دی پوه شو ورباندې اوس راځو د پی سی 1 پی سی 2 پی سی 3 پی سی 4 دپاره به موږ څه چلو کوو پوینټر ریکارډ به کریټ کوو دا خو به که زه لیټ سې ورته وایم چې ماته پی سی 1 پکار دی پی سی 1 به کنورټ کړي دی یو ته دی آی پي ته که زه ورته آی پي ورکوم هغه به کوم نوم ته کنورټ کوي هغې ته ویلی شي پوینټر ریکارډ فارورډ لوک اپ زون ته ویلی شي هوسټ ریکارډ یا ایډرس ریکارډ او ریورس لوک اپ زون ته ویلی شي پوینټر ریکارډ کله چې تاسو پوینټر ریکارډ کریټ کوئ څه چل به وکړئ ریورس لوک اپ زون باندې به کلیک کوئ دا زموږ نیټورک دی که دې باندې به رایټ کلیک کوئ نیو پوینټر پی ټي آر دې باندې به کلیک کوئ ښه دلته ماته ویلی شي چې هوسټ آی پی ایډرس راکا او هوسټ نیم راکا هوسټ آی پی ایډرس دا زموږ نیټورک دی خو که زه براوز ته راشم براوز ته 192.168.1.1 براوز ته راشم دا 192.168.1.1 دا اچا فون نمبر د اچا آی پی ده واپس د ای ډي سی زمونږ ډومین کنټرول دی کمپیوټر دی باندې به ډبل کلیک کا بیا موږ سره دلته فارورډ لوک اپ زون دی دی باندې ډبل کلیک کا test.com.local دی دی باندې ډبل کلیک کا اوس وګوره 192.168.1.1 دا پی سی 1 دی که نه دا والا زمونږ ریکارډ کریټ شولو دوباره راشه رائٹ کلیک کا نیو پوینټر پی ټي آر کا براوز باندې کلیک کا پی سی 2 باندې کلیک کا اوکے کا صحیح شو دریم دپاره ریکارډ کریټ کا نیو پوینټر پی ټي آر دلته که تاسو فلحال آی پی ورکوئ او که آی پی نه ورکوئ هغه څه مسله نشته دی آی پی د خپله راوچتئ ای ډي سی باندې ډبل کلیک کا فارورډ لوک اپ زون باندې کلیک کا test.com باندې کلیک کا پی سی 3 اوکے فائنلی نیو پوینټر ریکارډ براوز باندې کلیک کا ای ډي سی باندې ډبل کلیک فارورډ لوک اپ زون باندې پی سی 4 اوکے کا نو دا والا اوکے کا اوس څه چلو شولو زمونږ مکمل ډي ان ایس کې ریکارډ سٹور شولو دې نه بعد به تاسو راشئ چې تاسو څومره د کلاینټس مشین دي پی سی 1 پی سی 2 پی سی 3 پی سی 4 ایون خپل دا پی سی دې ته به تاسو څه چلو کوئ ډي ان ایس به تاسو منشن کوئ اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته راشئ ایترنیټ ته تاسو راشئ پراپرټي ته تاسو راشئ ټي سی پی آی پی وي 4 او آی پی به ورته منشن کوئ د دې چې کوم آی پی وي 192.168.1.13 سوري دا غلطي موږ نه وخت کېږي ښه ډي ان ایس کې به څه وکئ 192.168.1.13 فلحال ما سره دا ډي ان ایس سرور دی د دې ته مو خپله د آی پي تاسو منشن کوئ که دا آی پي تاسو نه منشن کوئ بیا به تاسو څه چلو کوئ یا تاسو ورته لوکل هم منشن کولی شئ چې دا ستا آی پي ده اوکې که څومره هم کلاینټس مشین دي ټول دپاره به تاسو څه چلو کوئ آی پي یعنې به تاسو منشن کوئ څه مسله شته اوکې کوئ دا اوکې کوئ او فاینلی دې نه بعد به تاسو راشئ تاسو به ډي ان ایس سرور چیک کوئ چې آیا زما ډي ان ایس سرور کار کوي که کار نه کوي د کنیکټیوټي لپاره به تاسو څه چلو کوئ وینډو بټن پلس آر دلته راشئ دلته سی ام ډي دلته یو کمانډ ولیکئ سوري دا زه لږ صفا کوم ان ایس لوک اپ نیم سرور لوک اپ مطلب د زما نیټورک سرور یا ډي ان ایس سرور څوک دی ډیفالټ سرور په ښکار خو ایډرس یې سره کړو چې 192.168.1.13 دا چیرې زمونږه دا زمونږه ډومین سرور دی که تاسو لیټ سې فارورډ لوک اپ زون کریټ کوئ څه چله به وکړئ سیټ کیو از ایکول ټو اے مطلب زه ورته وایم چې سیټ کا کیو مطلب کیوري از ایکول ټو اے ایډرس مطلب زه هوسټ ریکارډ کریټ کوم انټر کا دلته د یو پی سي نامه ورکړه لیټ سې ما سره دی پی سی 1 unknown cannot find PC1 set فالحال
ها دلته اصلي کې سوري ما سره د کلاینټس ماشین نشته دی خو دا به زه ته په سرور باندې چک کما دلته موږ کمانډ ورکړو چې set q is equal to ptr دلته بیا موږ IP ورکو .test.com.local anyhow دا ته زه چې کومه دا ان شاء الله چې کله موږ په ډومین باندې کار وکړو دا ته زه چې کوم څه مسله خو نشته دا خو موږ DNS سرور انسټال کړو په ممبر سرور باندې که د نننی لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تاسو وکړه مخکې موږ ځو ډومین ته کلیر دی ګډ ها نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په اکټیو ډایرکټری باندې او په DNS سرور باندې نن لپاره کافي دی ثانک یو